بخير. فكرك ده وامير دي عمل په نوم باندې تشدد دغه ویډیو غانه کوم چې ما وکړه د کرک نه راغلي دي او تاسو به هم کتلی کنه نو به ګوري چرته چې د یو عوامي سیاسي جماعت اجتماع وا پولیس راغلي دي پولیس سره په داسې مقابله باندې وي یعنی د 144 سولې ایم پی او مینټیننګ پبلک اورډر یادا چې تاسو اجازه نامه نه داغستی یادا چې دلته څه کسان دي هغه مطلوب دي یادا چې موږ ته دلته څه کسانو گرفتاری مقصود ده دا ټول خبرې په خپل ځای خو کله چې پولیس دغه اجتماع ته راغلي دي تشدد به کړي یا به دي د ودرولو کوشش کړي یا به د ډیسمنټل کولو د دې اجتماع کوشش کړي او دغه پر دې عمل کې بیا خلکو تشدد کړي دي تر دوله سو گاڑی هغه ځای کړي دي د پولیسو او د دې تر څنګ وکسان یا ته کسان پکې ویلې شي چې زخمیان هم دي کله چې ما فیسبوک کې دا پوسټ وکړو چې دا قسم مارکتونه غیر جمهوریت دي غیر آئینی دي غیر انساني دي افسوسناک دي نو بیا ځنې ملګري په کلی کې چې دا وایمي ردی عمل دي خبره دا ده چې یو ځل بیا تاسو ما چې سټیټ کله فورس استعمالوي نو دا وایمي ردی عمل په نوم باندې بیا هم تشدد تسوکم سوک هم خنشي ویلې او نه دا د حل لار ده زما د لپاره که پولیسو تشدد ابتدا کړي هم قابل مذمت ده او که خلکو تشدد کړي دي کوم چې اپیرنټلی بظاهر ښکاري نو دا هم قابل مذمت ده وجه دا ده چې تر څو به ته پولیس سره سټیټ سره ته څو پورې فزیکل کېدای شي بل دا چې ته وامیر دې عمل خلک کوي دا وامیر دې عمل و دا به کیږي او دا کېدو به او دا به خامخه کیږي نو بیا دغسې په نهم مۍ باندې هم شوی نو بیا خو مشرانو انکار کو چې دا د شتګردي او مونږ یې نه پیژنو او هغه خلک اوسه پورې یا ورک دی او یا غیب دی یا رپوش دی او مشران په خپله سخت دي او د سختې نه وزي هم کوم مشران نو هغوی بیا پریس کانفرنس دي یعنی دغه ورکران بیا دغه غریب خلک چې لاټي سوټي ورسره دي او ګاډي ډبی نو د دې د پوښتنې بیا څوک نه وي نو دلته دا خبره ده چې کته ماته بیا وې چې دا و امیر دي عمل او پولیسو زیاته کړو زه دا منم چې شاید د دې سره د دې عمل سو جوا خامخه بس داسې حالات به جوړ شي او خدا دا چې سو پوری تام خلق طاقت تا او ټوپک ته مخامخ کې نو د دې انجام کار نقصان چاته رسی ځکه خلق د پوره منو د ادم تشدد په بنیاد باندې د سیاسي حال او زلو د غټ پروتکول خبرې کوي هغه لازم نه چې تاسو جلسی اجازه نه درکې دا خو دنیا د نو بدلیږي د نور تنظیمونو تحریکونو تم خلق اجازه نه ورکي خو د دې کلم دا مطلب نه لري چې هغه په تشدد باندې راشي او کله چې واپس خلق په تشدد باندې راشي نو بیا د سټیټ سره دا جواز بیا قانوني شي چې هغه بیا استا بیخکنی وکي یا وکړي شي دا اوس نهخه خبره ده چې یو جواز وګوري تعالی یو بانه وګوري څوک تعالی خو جواز راشي بیا یو ځل بیا ویم چې سیاسياتو په قانون کې سیاسياتو کې او په قانون کې په پاور باندې مناپلی چې کوم ده نو دا د سټیټ وی اگر چې ریګولیټډ وی اگر چې فریم وی خو بیا هم دا اوس خوشنصیبی یا بدنصیبی یا د سټیټ کرافت ضرورت دی او کله چې ته جواز ورکې د ځنی واقعیاتو په اړه کې نو بیا نه صرف دا چې تا ته دغه جرم سزا درکې بلکې نور غیر قانوني حرکتونه هم پاغي کیږي دغه موقع نه بیا خلک فایده هم اوچتي نو دا تاسو ته یاد دی چې پردي بچي بیا هم ودرېدو ته شاته سوک نه زه د واک نه راګرځېدل هم لاس می موار رپیږي اخنی هم دا اسسټنټ وغیرہ زلرم نه نو بس دا لګ پډې رومني ارز می دا دی چې کما ته کنزل کوي او کبدې ردی وای خدا وامیر دی عمل په نوم باندې تشدد دا هم قابل مذمت دی او پولیسو کې ابتدا کړی نو دا هم قابل مذمت ده پکار ده چې هر چاته دا آئین او قانون باندې تر سوچ ها ځنې خلک کوئی نشته نو د نشته هم دا جواب نه دی چې آئین او قانون نشته نو زبا غني د سوټی ډنډې نه کار اخلم او د کوتک نه به کار اخلم دا په یو صورت یعنی دا امکان نه لري او په دې لار باندې بدون فیزیبل نه دی یا پاسیبل نه دی مننه د فورم ودان ته او شریکول د پر درخواست.